دا مهم خبرنو سرچکی د افغانستان د زیرمو څخه استفاده کولو ته ښه زمینه برابره شوې ده. په دې ناسته کې د روسیې سفیر د بهرنیو چارو وزیر ته د افغانستان په تړاو د مسکو پرمټ په راتلونکي ناسته کې د ګډون بلنه هم ورکړه. بهتر است به مندرجات معاهده سال 1301 بین دو کشور امضا شده، توافق شده و یک اعتبار حقوقی هم داره مراجعه کنم. د لوی یو بخونکو خدای په نامه سلامونه، وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهال ورسته یو مهم خبرونو ته خراغلست. د وزیران شورا اقتصادي مرستیال مولا عبدالغنی برادر وای د اسلامي امارت په جوړېدو او په هېواد کې د امنیت په ټینګښت سره په هېواد کې د پانګونې زمینه برابره سوې او افغانستان د بیرغونې نوي پړاو ته داخل سوی دی. په کابل کې د امام ابو حنیفه د دوهم ملي او نړیوال نندارتون د پرانیست مراسمو کې ښاغلي برادر د منځنۍ او جنوبي آسیا هېوادونو ته ډاډ ورکړ چې افغانستان تر ټولو خوندي ترانزیټي لاره ده. په دغه نندارتون کې څه باندې شپږ سوه بېلابېل صنعتي او کرنیز محصولات نندارې ته ایښودل سوي دي او د روانې میاشتې تر پایه به دوام وکړي. ثابت احمدزی نور جزئیات درسره شریکوي. دا چې هیواد مو له جګړو وروسته د بیا رغېدو په مرحله کې دی او د اسلامي امارت له راتګ او د امنیت له ټینګښت سره پانګونې او د افغانستان له زیرمو څخه استفادې کولو ته ښه زمینه برابره سوې ده. او بهرنیو پانګوالو ته ډاډ ورکوم چې له هغو ټولو امتیازاتو او حقوقو به برخمن وي کوم چې افغان پانګوالو ته ورکول کیږي. راسی په افغانستان انتخاب کی د افغانستان امنیت، په افغانستان کې د کرپشن نشتون، په افغانستان کې د کوکنارو کښت له منځه تللی دی. ارزو مې دغه ده د ټولو هېواد د یو این څخه، د اتحادیې اروپا څخه، چې د افغانستان د خلکو سره د پیسو نقدي کومک چې نه کوي زموږ سره دي د پروژو په تمویل کولو کې کومک وکړي. د هېوادوالو نه هیله کړې څوک چې په دې ملک کې، په دې هېواد کې، دلته زموږ سره ګډه همکاري غواړي راځی. اروپا ګډ همکاري لري، یو هېواد دی. په دې منطقه کې طبیعي منابع موږ لرو، بشري منابع پاکستان لري، ایران لري، هند لري. راځی سپه ګډه کار وکړو.
د تقابل فضا باید پرېږدو. ایرانی چارواکو یو ځل بیا د ایفات اوبو د حقونو په اړه نوی دریس خپل کړی، وایي چې د هلمند د سیند د اوبو حق باید تر پښو لاندې نسي. د ایران د انرژي وزیر علی اکبر مهرابیان په دې وروستیو کې په یو خبري غونډه کې وویل چې د افغانستان د اوبو د بندولو په اړه له ګڼو سلا مشورو سره سره تر اوسه کومه نتیجه نه ده ترلاسه سوې. د ایران د انرژي وزیر وایي د دغې هیواد ولسمشر لا هم پر دې موضوع ټینګار کړی. هغه ټینګار وکړ چې د اوبو د حق د نه منلو په صورت کې به د اوبو د برابرولو په برخه کې لازم اقدامات ترسره کړي. د ایران سره د حقابې په مسله کې زه فکر کوم چې افغانانو عموما د یو ښه ګاونډ په صفت چلند کړی دی او ایرانیانو ته خپل حق ورکړی دی. په دې کې شک هم نشته چې محیطي شرایط خراب سوي دي، بارانونه یا کم سوي دي، او دا باید ایرانیان مد نظر ونیسي. در خصوص دریای هرمز و عقبه ایران جمهوری اسلامی ایران و امارات اسلامی طالبان بجای کنایه و گله و شکوه و یا اعلامیه بهتر از به مندرجات معاهده سال 1351 بین دو کشور امضا شده، توافق شده و یک اعتبار حقوقی هم داره مراجعه کنند. در اونجا مشکلات خصوصی و یا مشکلات دیگه درج تمام 12 ماده آن قرارداد شدند. در صورت تخطی یک طرف میتونن در صورت دعوای منازعه را به نهادهای حقوقی بین‌المللی پیشکش کنن و یا شکایت داشته باشن. د بهرنی چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د مسکو پر اتلونکو غونډه کې د ګډون په موخه د روسي له سفیر سره لیدل دي. د افغانستان د بهرنی چارو د وزارت د وین مرستيال حافظ احمد تکلوي خاغلی متقی د روسي له بلنې مننه کړې او ویلي دي چې د مسکو بڼه په سیمه کې د ماهنګۍ پر مستقبلو کې مهم رول لوبوي. د بهرنی چارو وزارت سرپرست په دې ناسته کې ویل مسکو باید د ویزو په ورکړه کې اسانتیاوې رامنځته کړي څو سوداګر او نور افغانان په اسانۍ سره روسیې ته سفر وکړي. په دې ناسته کې د روسیې سفیر د بهرنیو چارو وزیر ته د افغانستان په تړاو د مسکو پرمټ په راتلونکي ناسته کې د ګډون بلنه هم ورکړه. متقی صاحب د روسیې له بلنې څخه مننه وکړه او زیاته کړه چې مسکو پرمټ د سیمې ترمنځ د همغږۍ په رامنځته کولو کې مهم رول لوبوي. د
مسکو فورمر ته د شاغلی متقی دعوت یو ش انکشاف دی، یو مثبت ګام دی. مګر د دې فورمټ څخه هغه وخت ښه استفاده کېدلی سي چې افغانان دغه کانفرانس ته تیاری ونیسي، آماده ورسي، په کور کې اصلاحات راولي، د ښځو حقوق، د اقلیتونو حقوق او د یو همشمول حکومت د جوړولو په برخه کې مثبت ګامونه واخلي. برای کار آمدن طالبان در افغانستان، مسکو به خاطر رفع نگرانی هایی که از نبود یک حکومت مشروع در افغانستان داره، به همکاری ده کشور منطقه و همسایه های افغانستان نشست های را تحت عنوان فارمرد مسکو تدویر کردند. در نشست قبلی فارمرد مسکو عبدالسلام حنفی معاون رئیس الوزرای اینا دعوت شد، نشست های مشابه دیگه هم به این شکل در سطح دنیا دایر شد. از اینکه طالبان یک دستگاه دیپلماسی قوی ندارن، نتونستن از این نشست ها استفاده کنن. این بار اگر د ایواد د اوسپنې پټلۍ عمومي رئیس ملا بخت الرحمن شرافت د یو لوړ پوړي پلای په مشرۍ پاکستان ته سفر کړی. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي د دغه سفر په ترڅ کې به د افغانستان، ازبکستان او پاکستان د استازو ترمنځ د ترانس افغان ریل پټلۍ د پروژې د تخنیکي مطالعاتو د پیل په اړه درې اړخیزه ناسته ترسره سي. دا په داسې حال کې ده چې څلور ورځې وړاندې د هرات خواف ریل پټلۍ د اسلامي عمارت د مسؤلینو لخوا د یو لوړ مراسمو په ترڅ کې پرانیستل سوه. وروسته لاغې چې په افغانستان کې د سویډن کمیټې پر فعالیت بندیز ولګید، په دې وروستیو کې د عامې روغتیا وزارت له ادرس څخه یو مکتوب په ټولنیزو شبکو کې خپور سوی چې ښایي د یوې فرانسوي موسسې فعالیت چې د روغتیا او تغذیې په برخه کې کار کوي په بشپړ ډول بند سوی دی. تر اوسه د اسلامي عمارت لخوا دا خبره نه ده تایید سوې. دا په داسې حال کې ده چې د بلخ ولایت یو شمېر معلولینو په سویډن کې د قرآن کریم د سپکاوي د غندلو پر مهال له سرپرست حکومت څخه په افغانستان کې د سویډن کمیټې پر فعالیتونو د بیا کتنې غوښتنه کړې ده. رهبری امارات اسلامی افغانستان در این قسمت تجدید نظر بکنند و کمیته سویدن مراکزش باز شود تا خدمات برای معلولین دوباره آغاز شود، هم در قسمت تعلیم و تربیه و هم در قسمت تماما زندگی معلولین. کمیته سویدن بر افغانستان با اف کتگوری از افراد دارای معلولیت فعالیت میکنه که توقف فعالیتش تمام اقشار آسیب پذیر به ویژه شهروندهای دارای معلولیت متاثر میسازه. ما جدا و صمیمانه من حیث یک جوان، من حیث یک معلول از حکومت سرپرست امارت اسلامی افغانستان تقاضا داریم که امی کمیته را در افغانستان دوباره اجازه فعالیت چه بتن و نبندنش. کمیته سویدن برای معلولین بسیار کمک ها و خدمات انجام داده، سنترها جور کرده، در قریه لنگرخانی خود ما بسیار سنترها در برای معلولین بسیار خدمت ها کرده، آموزش، ناشنوا، نابینا و معلولین فیزیکی حرکی بسیار کارای انجام داده. اگر کمیته سویدن بسته بونه فکر کنه معلول هیچ توانی کار و چیز هیچ چیز نداره، فکس خانه بشینه خلاص. بنابر رقابت‌بار بودن شرایط اقتصادی در کشور، کاهش و قطع کمک های خارجی و فعالیت های موسسات امداد رسان در کوتاه‌مدت میتونه اثر منفی را
بالای قدرت خرید و در کل شرایط اقتصادی و رفاهی خانواده ها داشته باشد. ولی در دراز مدت خوب است که ما متکی به خود بوده باشیم، رفاهیت اقتصادی را در داخل سرزمین خود ما به مردم فراهم کرده باشیم و خودکفا بوده باشیم. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم په کابل کې د پاکستان له سفیر سره په کتنه کې له پاکستاني استادانو غوښتل چې د افغانستان په نړیوالو پوهنتونونو کې تدریس وکړي. د لوړو زده کړو وزارت وایي په دې کتنه کې دواړو لورو د دواړو هیوادونو ترمنځ د علمي اړیکو پر پیاوړتیا او پراختیا ټینګار کړی. پړې نور جزئیات په دې رپورټ کې. همچه روابط میان افغانستان و پاکستان و حتی با سایر کشورها دو کمک بر تحصیلات علی افغانستان میکنه، ولی که تعداد دانشجویانی که در مقطع لیسانس ماستری و دکترا در کشورهای دیگه هستند این رابطه حسنه کمک میکنه تا به اونا زمینی بیشتر رشد مساعد شود و در خود افغانستان هم دعوت از کادرهای علمی زمینه سازی میکنه تا تجربه جدید علمی وارد تحصیلات علی افغانستان شود. همکاری کشورهای همسایه برای تقویت آموزش و پرورش در افغانستان فوق العاده مؤثر است، مخصوصا در شرایطی که افغانستان از لحاظ موجودیت کادرهای برجسته شدیدا دچار مشکل است و همچنان تطبیق نصاب در دیپارتمنت ها با چالش های گسترده مواجه است. اگر کشورهای همسایه مخصوصا پاکستان در این زمینه بتواند دولت افغانستان و پانتون ها و دیپارتمنت ها را کمک کنه چه بهتر. د کورنی چارو وزارت په ټویټ کې ویلي چې د نشې توکو په وړاندې د مبارزې ځواکونو په بیلابیل ولایتونو کې د بیلابیل عملیاتو په ترڅ کې کرنیزې ځمکې له کوکنارو نشې توکو پاکې کړي دي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې له دې جملې څخه د بدخشان په خاش ولسوالۍ کې 9 جریبه او د بامیان ولایت په 2 ولسوالۍ کې 2 جریبه ځمکه د کوکنارو له کښته پاکه سوې ده. له بلې خوا په دغه ټویټ کې ویل شوي چې له نشې توکو سره د مبارزې ځواکونو 3 تنه په ننګرهار ولایت کې د نشې توکو د قاچاق په تور او 2 تنه په کاپیسا ولایت کې نیولي او د قانون منګولو ته یې سپارلي دي. او وروستۍ کورنۍ خبره غدا چې د ملګر ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچاوایي افغانستان د نړۍ یو له هغې هیوادونو څخه دی چې د اقلیم د بدلون له اړخه ډېر زیانمن سوی. اوچا په یو ټویټ کې ویلي چې افغانستان د اقلیم له کړکېچ سره مخ دی چې د تودوخې د زیاتوالي د اورښتونو کمیدو او د ځنګلونو د بېسارې ضایع کېدو له امله رامنځته کېږي. دغه بنسټ همداسې ټینګار کړی چې افغانستان د نړۍ له هغه لسو هیوادونو څخه دی چې تر ټولو ډېر اقلیم او طبیعي بدلونونه تجربه کوي او د اقلیم له بدلون سره د مبارزې لپاره عاجلو مرستو ته اړتیا لري. په جنوبی کوریا کې د سختو بارانونو له امله د مړو سوو کسانو شمیر 1.3 تنو ته رسېدلی. په ورته وخت کې جنوبي کوریا له اوکراین سره په خپلو بشري مرستو کې د 150 میلیونه ډالرو د زیاتوالي اعلان کړی. په عینې حال کې امریکا، سویلي کوریا او جاپان د شمالي کوریا لخوا د بین البرازمي بلاستیک توغندیو د ازموینو په ځواب کې د اټومي او توغندیو ګواښونو ته د ځوابویو لپاره د توغندیو دفاعي ګډ تمرینات ترسره کوي. په دې اړه نور جزئیات ثابت احمد سي شریکوي.
دا وتر دې مهاله وروستي او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.